السلام علیکم ورحمت الله وبرکاته. د اهل سنت والجماعت سره تعلق لرونکو ملګرو امید ستم چې تاسو به په خیر او عافیت سره وي. دا خبره واوري په دې کلیپ کې بعد خبرو کې بس تاسو ته پته ولګيږي چې د صوفیانو بریلیانو په د جمعتونو کې چې ټوپونه وهي لکه 11000 کران ته چې ور کړی او جمعتونو کې یو غبل سره جوړ کړی. الله د دې فتنه بریلیت نه د امت حفاظت فرمای. صوفیان چې ځان توي د دوی یو نن سبا نام نهاد مناظر دي، دوی ورته شیخ القرآن والحدیث وای. ایاز علی شاه بچا په نوم باندې دا تاسو د کلیپ واوري. دا د صوفیانو بریلیانو یو نام نهاد مناظر دی، په د ګروپونو کې واتس اپ ګروپونو کې ډیر معروف او مشهور دی. سید الحنفی په نوم سره خپل نام غالبا مولانا همدرد دی، هغه خپل اقرار کړی دی. صوفیانو به مخ کې ویلا چې ایاز علی شاه بچا خو لوی مناظر دی د زمونږ هغه دغه او یو اسمان غوبل به سره جوړ کړو. خو چې کله د مفتی ندیم صاحب دامت برکاتهم العالیه سره مناظره شوې ده د ایاز علی شاه بچا تاسو په پنیډ باندې هغه مناظره کتلی وي او مفتی ندیم صاحب کله نه ورته شکست فاش ور کړی دی. اوس صوفیان د خپل مناظر نه انکاری دي، وای چې ایاز علی شاه خو زمونږ مناظر دی هم نه. دا خبره تاسو واوري چې سید الحنفی صوفی بریلی ته زوایما چې ایاز علی شاه بچا د تاسو مناظر دی او هغه خپل په دیوبند په کې خبرې کوي. نو دا اصل کې صوفیان ځان ته دیوبندیان وای، عوام ته دوکا ور کوي او ځان دیوبند طرف ته منسوبای، حالانکه دا اهل بدعات دي او کټر بریلیان دي. څنګه چې الله په خپل قدرتونو باندې پیژند شي د کشان د انسان په خپل عادتونو او په خبرو باندې دا صوفیان چې تاسو وګورئ په هر ځای کې به دوی هغه عمل کوي چې کوم د بریلیانو دي. هر ځای کې به دوی علم غیب باندې په مختار کل باندې او په دې سیزونو باندې مناظرې لګولې چې دا علم غیب شته دی، رسول الله مختار کل دی او رسول الله نور دی او رسول الله دغه دی صلی الله علیه وسلم. نو دا په حقیقت کې بریلیان دي. ټول مسائل او اعمال عقاید دوی د بریلیانو دي او دې باندې مونږ یو مستقل بیان هم موجود دی. بهرحال نو په دې موضوع باندې د سید الحنفی د صوفیانو مناظر ته ما ګنټي کړې وه، نو دا ما ورسره خبرې کړې دي. دې کې د خپل اقرار کوي سید الحنفی صوفی عالم دی. دا صوفی عالم خپل اقرار کوي چې ایاز علی شاه بچا زمونږ مناظر نه دی، تاسو په زعم وای چې مناظر دی. یعنی وای چې دا خو د تاسو ګمان او خیال دی چې د ایاز علی شاه د صوفیانو مناظر دی، وای چې حالانکه دا زمونږ مناظر نه دی. دا خبره تاسو خپل واورئ چې د ایاز علی شاه بچا تاسو ته حقیقت معلوم شي چې د دوی ځنه مناظر جوړ کړي دي. او الحمدلله چې کله نه مفتی ندیم صاحب شکست ور کړي دي او صوفیان په شا باندې روان دي، ریوز ګیره لګولې دي او اوس د خپل مناظر نه هم انکاری کیږي. السلام علیکم. وعلیکم السلام ورحمت الله. مولانا سید الحنفی صاحب امید ساتم چې خیر او عافیت سره به الله دې خوشحال ساته. ژوند دې چې مننه مونږ محترم تاسو خپل خیر سره ان شاء الله. چې طلحه خبره کوم جی. جی او په ځای مونږ تاسو طرف نه یو مرګري هغه کلیپ کو چې دوی خواته وای فای لاړه بجلی ختم شو. او زمونږ بجلی تله دا بس تیاره دا زم بس کوټې ته راغلم. ها بس الله دې خوشحال ساته. نو ما ځکه ویل چې ما موبایل کې لږ پیسې شته، ما ویل چې زه برینګ درته الله دې عزت درکړي. مننه الله دې اجر درکړي ان شاء الله تعالی. دا خبره مې کوله. حاجی هغه اوس چې ما کوم کلیپ وکړو کېدای شي تاسو نه اورېدلې را مجبورۍ له وجې نه. دا یو ما نه اورېدلې نه. او چې تاسو دا وفرمایل چې دا مونږ چې کوم یو پیر سیف الرحمن بڑے حضرت صاحب یا دغه خلفا دي صوفیان چې دي هغه د علماء دیوبند سره موافقت لري په عقایدو کې په 99% یا 98%. او کچا د سیویلی می چې مونږ د بریلیانو سره غري نو هغه د خپل د یو خپل رائے ده. تاسو چې دا وفرمایل دغه څه خبره وکنه جی. نو ما په دې باندې چې باندې حضرت صاحب چې کوم اقوال دي کنه او باندې حضرت صاحب په کتاب کې دا غي رساله زموږ سره دا خپل پوسټ په ما سره او حضرت شیخ ما خپل خودلو
د هغې باندې دستخط دی شیخ صاحب غلام حضرت ویلي چې دا زما په مخ کې باړې حضرت صاحب په دې باندې دستخط کړی دی یو کتاب هم نشته بغیر د دغه سلسله نه جوابات نه او زه نه دیوبندي یم نه بریلوي یم که نه ځکه دا مسلک او عقیده او مذهب نه ګڼم. چې هغه اوس ما چې کوم کلیپ درته وکړو جي پاکې ما یوه خو دا خبرې وضاحت مې هم ته کړی دی چې دیوبند او بریل خو ظاهره خبره ده چې دا خو د یو ځای نامونه دي که نه خو اوس نن سبا په عرف کې دا تعبیر د یوې عقیدې نه دی لکه چاته چې تو وایې چې قادیاني نو د قادیاني معنی دغه ده چې دا د قادیان استیدونکی نه دی بلکې دا د میرزا غلام احمد قادیاني منونکی دی حالانکه قادیان هم د یو ځای نوم دی داسې چې ته چاته وایې چې بریلي نو د بریلي معنی دغه نه دی چې دا د بریل شریف استیدونکی دی بلکې معنی دغه ده چې دغه د بریلي عقایدو او د عمل والا دی. زما چې کوم نظر دی نوره خو ستاسو داسې چې تاسو هم ماشاءالله صاحب علم کسانی تاسو به خپل نظر په دې باب کې خو ما چې نظر کوم دی که نه د ستاسو والله خبره خو صحیح ده چې دیوبند او بریل یو ځایونه مونه دي خو دا نن سبا تعبیر د یوې عقیدې نه دي. اوس که زه ووایم چې زه دیوبندي یم د دې مطلب دغه نه دی چې زه استیدونکی د هندوستان او د دیوبند یم زما مطلب دغه چې زه په عقایدو کې او په عملو کې د علمای دیوبند پابند یم. او دومه خبره چې ما چې په هغه کلیپ کې اوس کړې ده دومه خبره ما دا کړې ده چې ګوره پیر سیف الرحمن صاحب خو خپله دومره کتابونه نشته سوای د الجوابات السیفیه نه که په الجوابات السیفیه کې پیر سیف الرحمن صاحب چېرته داسې لیکلي وي چې زه په عقایدو کې پابند د علمای دیوبند یم بیا خو صحیح ده زه ورسره اختلاف نه لرم ټیک شوه چې ده دا لیکلي خو که چېرته د داسې نه لیکلي نو ظاهره خبره ده چې دا هر چا مذهب هغه چې تعیین او تشخیص چې هغه مذهب علماء کوي د پیر سیف الرحمن صاحب چې څومره خلفا دي تقریبا ما سره په 10 نم زیاتو خلفاو هغه پراته دي حواله او هغه خلفا چې ورته خلیفه مطلق د تاسو په اصطلاح کې وایي چې د خلافت اعلی درجه ده هغه خپل ټول لیکي چې مونږ په اختلافي مسایلو کې چې کوم علماء دیوبند او علماء بریل په مابین کې اختلافي دي په هغه ټول مسایلو کې کا عقاید سره تعلق لري او کله فروعات سره تعلق لري مونږ پابند د اعلی حضرت احمد رضا خان بریلی رحمت الله علیه نو اوس یو طرف ته ما په هغه کلیپ کې دام ویلي دي تاسو ته چې سید الحنفي صاحب تا خو بازما په خیال دغه چې تا به پیر سیف الرحمن صاحب بالمشافهه لیدلم نه تا به زیارت نه کړي تا به دومره وخت نه وسه ایره خبره ده چې د خلفا د خبره لیکي نو زه د ستاول ومنه که د خلفا والی ومنه ما خو نور سره څه نشته ورسره. صحیح ده خیر ستاسو دا فتوی او لږ آرا ډېر داسې دي ډېر متشدد غوندې مولوي مبارکه او داسې دي او ګمراهان دي که نه د دې لپاره د ازالې د شبهې لپاره انشاء الله تعالی که سبا اوسه یا داسې ټایم برابر شه زه به تاسو ته لکه دوی نظریات پیش کوم چې دومره بد خلک نه دي سید الحنفي صاحب زه خبره ته وکړم زه تا سره په ښکلي انداز کې لګیا یم خبرې کوم ځکه چې ته محترم یې او ما سره په ښکلي انداز کې لګیا خبرې کوې هغه دې عزت درکړي او دغه دا ستاسو ول سیفیان ملګري نه دي دا شخصي کې چې کومې کنځلې او کومې غلط بالکل منم بالکل دا زموږ د وجه نه مونږ لهجې کې سختي راغلی ده کنه تاسو خو نه ده چې مونږ خیر دی د شخص لپاره فتره کافر او داسې نه ده ګزاره وکړي موږ خو دا پټه خو مې هرګیز نه ده لګولی چې سیفیان چې دي هغه مطلب مې دا دی څوک چې دی که نه هغه دې شان ډېر ګزاره کوي تاسو ماشاءالله د اهل علم خلک یې څه ناڅه ګزاره کوئ ان شاء الله تعالی د په دې باندې مفصل دغه کوو تاسو هم د دې هغه نظریات وګورئ د غلام حضرت شیخ صاحب عقیده وګورئ او بل غلام حضرت صاحب شیخ غلام حضرت صاحب جی را یاد شو دا شیخ غلام حضرت صاحب ما سره خپل بیان پروت دی او اوس د موجوده چې شیخ غلام حضرت صاحب وفات شوی دی الله دې غریق کې داغه چې دی اوس مولانا ایاز بچا صاحب په دې وخت کې د تاسو یو لوی مناظر دی کېدای شي تاسو نه دا تاسو په ځام دی دا خو تاسو په ځام دی که نه څنګه جی ما دا خو تاسو په ځام باندې هغه یو لوی مناظر دی زمونږ بل نشته دی دا خبره غلطه ده بله ما جیاسې خبره هغه د شیخ غلام حضرت صاحب او د ایاز بچا صاحب د دواړو مونږ سره بیان پروت دی چې دوی وایي چې
په دیوبندیانو نه بریلیان ښکلي دي په عقیدې او په عملو کې. او صحیح ده. تاسو بیا هغه عقیده مخې ته کوي. او د شیخ غلام حضرت ایاز باچا صاحب سره نه ما دومره ناسته شوې ده او نه د هغې عقاید سره په کلک او د شیخ غلام حضرت صاحب یو بیان د شیخ غلام حضرت صاحب یو بیان داسې مر سره پروت دی چې هغه بقاعده په جامع حقانیه اکوړه خټک باندې سخت رد کوي او وایي چې نن سبا دین حنفیت نه غورېږي، د حنفیت مخالفت ځنې غورېږي. حالانکه هغه صحیح ده. تاسو به بیان هلته بیا اپلوډ کړئ انشاءالله که نه. شیخ غلام حضرت مولوي صاحب مبارکه هغه و که نه شاګرد مولوي صاحب محترم. جی زه دلته کوټې ته راغلی یم که نه الله دې خوشحاله ساته جي تاسو وخت مې واخیست. بیا انشاءالله تعالی چې که سبا شو زه اوزګار شم او تاسې هم اوزګار وای داسې یو بل پسې به غر و فش نه کوو انشاءالله. بس او بیا دبۍ معذرت غواړم کله مو اوزګار شي خو لکه زه یو التماس مؤدبانه کوم چې لږ دا لهجه لږ نرم کوي دې کې به فایده به دی چې دا نور خلک به هم دنه متاثره شي که نه. او صحیح ده جي بالکل صحیح ده. ستاسو هره خبره نصیحت ولا الراس والعين. مننه. شپه مو په خیر. سلامونه وایي دوستان. جزاکم الله خیر. السلام علیکم.